گرانه مبارزه ارمان بنا خرڅو یاران بنا خرڅو گرانه مبارزه نن ستا مبارزې ته ډیر ضرورت دی. خپل مبارز قلم دی نور هم تیز او چټک کړه. امت یو ځل بیا تیر شوي تاریخ ته متوجه کړه. گرانه مبارزه واقعا چې نن مسلمه امت په یو نااشنا حالت کې شتون لري. خپل مسلمانان ورته بد او کفار ورته ښه ښکاري. ته به مسلمانانو ته دا ښیې چې مسلمانان په خپل منځ کې سره ورونه دي. مسلمانان په خپل منځ کې د جسد واحد مثال لري. هغوی ته به د کفارو ټول شومي اهداف ښکاره کوي. هغوی ته به دا ښیې چې دا کفار او یهود هیڅکله او هیڅ وخت د مؤمنانو دوستان او ملګري نشي کیدی. ته به مؤمنانو ته د خپلو تیر شوو فاتحینو تاریخ مطالعه کوي. ته به مؤمنانو ته د طارق ابن زیاد شاهکاري بیانوي. ته مؤمنانو ته د صلاح الدین ایوبي تاریخ مطالعه کړه چې هغه څنګه وکولی شوی چې بیت المقدس فتح او آزاد کړي. ته به مؤمنانو ته دا ښیې چې سلطان محمود غزنوي رحمه الله څنګه وکولی شول چې په هندوستان کې لوی لوی بوتان مات کړي. ته به مؤمنانو ته د خالد ابن ولید د غیرت واقعې بیانوي چې هغه څرنګه د جهاد په ګرمو میدانونو کې خپله توره چلوله. او همداسې به ته مؤمنانو ته د مرحوم ملا محمد عمر مجاهد رحمه الله قلندري بیانوي چې هغه څنګه وکولی شول د یوه مجاهد میلمه څخه ټوله بادشاهي قربان کړي. نن د مسلمه امت ځوانانو توره د کرکټ په بیټونو او چټک کوپر ځپونکي قلمونه په ټیک ټاک پابجي گیم او فیسبوک بدل کړي. ګرانه مبارزه ته به همدې ځوانانو ته دا ښیې چې د مؤمنانو د اتلولۍ شان دا د کرکټ بیټ او بال نشي ثابتېدلی. واقعي اتلان تر اوسه په دې فکر کې دي چې څنګه وکولی شي له دې یهودو څخه مسجد الاقصا یا بیت المقدس آزاد کړي. هغوی ته به رښتیني اتلان او رښتیني اتلولۍ بیانوي. ګرانه مبارزه نو پام کوه چې خپل قلم دی یوه لحظه هم له لاسه ونه غورځوې. لیکوال نصیب الله منصور. کشران بنا خرڅو ژړا د بوري موري درد د مجبوري موري غیرت د حوري موري زوی د رنځوري موري زوی د رنځوري موري سپایان بنا خرڅو غازیان بنا خرڅو وړاندې بدو مشرانو کشران بنا خرڅو ارمان بنا خرڅو